پروموتر ما را قبول کنین خوارا برادرای عزیز. ما میخواهیم که سادا صاحب معرفی کنیم با شما. سادا صاحب خوش آمدین. صاحب ده اینجا بعد از آمد های زیاد در لندن ما در اختیار شماست. لطف میکنین. سلامت باشین. زپا خپل نوبت سرا خپل سلامونه او نیکیلی طولو درنو وطنوال تورانده کم او پسر که ویم چه بسم الله الرحمن الرحیم وقل رب ادخلنی مدخل صدق و اخرجنی مخرج صدق و اجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا وقل جا الحق و زهق الباطل ان الباطل کان زهوقا. بیشکه چه خدای پاک پدی آیات که فرمایی چه ما چرتا بیای درختین والی سر بیای او لهر جایم چه او باسی درختین والی سرم او باسه. او بیشکه چه ده خدای وعده حق ده او خپل لوری یو خاص قدرت او نصرت ما سر عمل کرد. او وایی چه دا اعلان وکی چه کله چه حق راغی نو باطل لمنځه ځي او په تحقیق چې باطل د منځه تلونکی دی په دې ایمان لرو. په سر کې خپل د هغو ورونو نه چې خویندو نه چې ډېر زحمتونه ایستلي وو د ډېرو لرو لارو نه د دیورن جرګې ته په لندن کې د اولین ځل لپاره د افغانستان په تاریخ کې دا شای تشکیل شو او دوی خپل حلی زلی او صداقت او ایمانداری د وطن په حکله او خودله او خپل دنده سره اجرا کړه. د ټولو نه په ډېر درنښت مننه او په څنګ کې دا ویل غواړم چې دا یوازې زما یا د متین صاحب دنده نه ده، دا د ټولو افغانانو دنده ده، د هر یو با ایمانه وطن پرسته او اصیل بچه د افغان دا دنده ده. بدون ده چې دا کوم سمت پوت تړلی وي، بدون ده چې دا کوم لفظي یا نورو کشالو یا سیاسي کشالو پورې تړلی وي، دا ملي دنده ده، ملي داعیه ده او دته باید ټول افغانان لبیک وي. دا زموږ تاسې د پلرونو خاوره ده، د پلرونو ارمانونه دي او موږ فقط د ده دپاره راپاڅېدلي چې د واحد او بشپړ افغانستان د بیرته جوړولو او د خپل د ورونو د پیوستون په څنګ کې ورته ودرېږو. په سر کې زه د هغه اعضاو نه مننه کوم کوم چې ما سره د ډیورنډ جرګې عضویت لري په لندن کې او هغه ډېر محترم ورونه چې زمانه ټول مشران دي او سخت ورته احترام لرم، د ډېر لارې د ډېر زنډ مبارزین دي او د دې جرګې عضویت لري سره. هغه دا چې انجینیر صاحب غلام محمد زرملوال نه په ډېر ټینګار او درنښت مننه کوم چې دا هغه نه ستړی کېدونکی شخص دی چې په ټول عمر کې دې لارې کې مبارزې کړي او لا اوس هم په ډېر ایمانداری او استوار ولاړ دی. دغه نه وروسته محترم استاد شهسوار نیازی سنگروال صاحب نه مننه کوم چې همیشه د قلم په زور خپل هغه ټینګار په دې مسلې کړي چې تاریخ ته هم ښودلي، نړۍ ته هم ښودلي او خپل ایمانداری هم د یو اصیل افغان بچی په حیث تثبیت کړی. په څنګ کې چې ما سره ډېر زحمتونه وویستل، ډېر منډې تندې د نیمو شپو د سر و ماښام او د غرمې کله نه دي کتلي، محترم استاد محمد یونس برکی دی چې هلې ځلې ډېر بې نهایت را سره کړي په دې مسلې کې، خدای دې اجرونه ورکړي. او ورپسې زموږ بل ورور انجینیر صاحب عبدالحق بریالی چې واقعا زموږ لرې فاصلې کې هم ژوند کوو، لیکن کله چې غږ پر شوی خپل وخت ته نه دی کتلی، خپل کار ته نه دی کتلی، ماښام او غرمې ته نه دی کتلی
لکن پدیر منده باندې ځان را سواله او خپل وی ایمانی وظیفه تر هغه آن پورې تکمیل کو، یعنی د کانفرنس دا ټول نظم چې تاسو لیدل تقریبا د او د مونږ بل ورور محترم عبدالظاهر بیزاد او انجینیر صاحب سید اشرف سادات پلاس کو. او واقعا هغه نظم چې دوی ټول تخکاره کو هر یو ویل چې دا څاره نه درلوده واقعا بیچاره امن او عزت د ټول میلمنو پکې شوی. زه بیا هم یو ځل بیا د دوی ټوله نه په درنښت سره بیا هم مننه کوم، او البته د خپل هغو دوو ورونو نه چې واقعا ډېرې زحمتونه ایستلي او حق و چې دوی ته باید وخت ورسېدل، اما د وخت د کموالي د وجې نه زمونږ محترم ورور انجینیر صاحب عبدالحق بریالي ته وخت ونه رسېده چې حداقل خپل د زړه درد او راز یې ویلی او خپل مقاله یې لوستی وی. همداسې هغه بیزاد صاحب عبدالظاهر بیزاد ته هم بیا هم د دوی نه مننه کوم، او د هغو ورونو نه هم عذر او معذرت غواړم کوم چې د ډېرو لرو لارو نه راغلي وو او مقالې د دوی په لاسونو کې پاتې شو، لکن د دوی سره دا وعده ورکوم چې مونږ لکه څنګه چې متین صاحب ویلې د دغه ټولو مقالو نه یو کتاب جوړوو. هغه کتاب د افغانستان تاریخ جوړوونکی دی، ستاسو نوم په افغانستان په تاریخ کې ثبت شوی او تاسو د افغانستان د تاریخ جزئی است، د هغې تاریخ جزئی است کوم چې د اصیل بچو تاریخ دی په افغانستان کې، نه د چا نه په چا خرڅ شوي، نه د چا نوکران دي او نه چاته به نوکر شي. افغانان تل آزاد پاتې دي، آزاد به پاتې شي. او همداراز د محترمې دوو خویندو نه مې چې واقعا سارا جان صافی چې د محترم جنرال صاحب رحمت الله خان صافی خدای دی او بخي دا کړه ده، او محترمه ماری جان شیرزاده چې یعنی قسم د خدای چې پخې تڼاکې کړي په دې لاره کې، زه د ده شاهد یم، پخې تڼاکې کړي لکن په تڼاکو پخې باندې دا د خیر کچکول په غاړه، او دا کانفرنس تقریبا د دوی په همت باندې په پخو ودرېده. خدای دې بیا هم مجرون ورکړي، او خدای دې همداسې با ایمان اشخاص پیدا کړي. په ډېر متانت بیا تکرارم چې دا د ټولو افغانانو دنده ده، دا د یو شخص نه ده، دا د یو سمت نه ده، دا زموږ هغه حق ده چې زموږ نه غصب شوی او ده ته ملاتړ غواړو ستاسې. او زموږ بل ډېر محترم او ډېر عزیز د هنرمندانو له ډلې نه چې واقعا موږ ډېر هنرمندان په لندن کې لرو، لکن دغه خلوص نیت او دغه اخلاصمندی کوم چې د واسع جان ناله او د ده ټول ګروپ خصوصا د ده سره چې ځوان هلک ده او د ده سره فکر کوم جاز غږي، یعنی سره ده چې درې ځایونو کې دوی کنسرتونه ورکړه، یوه روپۍ یې هم نه ده اخیستې، بلکې خپل د شخصي جیبونو نه هم خپل نورې پیسې د ډیورنډ جرګې په فنډ کې اچولي چې ګویا د وطن د حمایت او د هغو خلکو په حمایت کې خپل د جیبونو پیسې هم اچولي، چې واقعا موږ ورته د افغانستان د وطن پرستۍ د لقب او افتخاري مډال تیاری کړی و چې متین صاحب دا وظیفه ما ته سپارلې چې زه به انشاءالله دا دوی ته ورسپارم. د ده په څنګ کې زموږ د سینماګرانو د برخې نه هم هغه ورونو خپل دندې ترسره کړې چې په هغه کې یو پارچه دوی جوړه کړې وه چې واقعا هم ژړوونکې وه هم خندوونکې وه، یعنی هم یې وژړول خلک هم یې وخندول خلک، چې په سر کې ډېر سخت زه د دوی منتدار یم. هغه محترمې خورې ستوري منګل او محترم ورور شکر جان شمشاد چې زه کله ورته د ناز شاخ شمشاد وایم، د ده کارنامې واقعا په هر فلم په هر پارچه کې چې دی کار کوي خلک په ډېر دقت سره ګوري، په ډېر شوق ورته ورځي چې کله د شکر جان شمشاد نوم یادیږي. او د دوی په سر کې کوم شی چې دوی دفتن جوړ کو او په ډېر لنډ وخت کې دا سناریو ولیکله بصیر جان حیدر او شکر جان شمشاد و بیا هم د دوی ټول نه مننه کوم چې خبرې ډېرې اوږدې نه شي. د نظم په قسمت کې د منصور جان نه او د په زمن کې خالد جان جلال نه یادونه په کار ده چې باید تنه مننه وکړم. محترم ډاکټر صاحب خسرو سنگروال نه
بالخصوص زه خپل مننه اعلان کوم ځکه چې په دروازې کې هغه نظم چې دوی راوسته او کنټرول او راجستر د دې مسائل یعنی واقعا بیساره. او د فلم برداری په قسمت کې چې دوه ورونه واقعا خپل پاک احساس وطني احساس چې زموږ نه د یوې روپۍ تمه هم نه ده کړې هغه محترم ورور سید آغا شینواره او بل محترم حمید جان عمریارو چې تقریبا 14 یا 13 ساعته مزل د آلمان د ښار نه کړو د فرانکفورت نه چې تر دیزی مو پور رسیدلو. او بیا په پای کې بیا هم داسې وایم چې د هغه ورونو نه به عذر غواړم کوم چې د بهر نه راغلي وو او د دوی مقالې ورسره پاتې شو. ډېر محترمین وو لکه محترم استاد محمد عیسی توخی چې متین صاحب سره په بورډ کې هم په امریکې کې شامل ده په همدغې دیورنجرګي عضویت هم لري، محترم عبدالغفار اشرف مجاهدینه، محترم محمد قاسم ترین، ډېر محترم پروفیسور عزیز الرحمن حکمی صاحب چې پاسپانی کې ژوند کوي، محترم وکیل صاحب یوسف علی چې د پی اس ډی پی د ګوند په نمایندګۍ راغلی و. البته دا ما وعده کړی چې دا ټولې مقالې به په یو کتاب کې راځي. او بیا هم د محترم حبیب الله بابرگزی زدران نه ډېر زیات مننه کوم چې هغو یو لطف هم کړی و چې د محترم زدران صاحب تصویر هم ما ته راوړی چې واقعا دا کمی و موږ سره د افغانستان د تاریخ غټه برخه ده، د افغانستان یو نارینه و واقعا په وخت کې، او په ځای و چې د ده باید ډېر یادونه شوی وی، اما د وخت د کموالي د وجې نه متاسفانه ونتوانیدو. او په همدا راز محترم تنویر صاحب کوم چې د هالند نه تشریف راوړه، کریم تنویر د سینماګرانو مسئول او رئیس په اروپا کې از ما نږدې دوست هم ده، بیا هم ترې مننه کوم زحمتونه یې وویستل راغلل، متاسفانه چې ونتوانېدل چې خپل خبرې دوستان ته وړاندې کړي. په هر حال نور زه خپل خبرې لنډوم، یو څه نور دوستان هم چې د برمنګهم نه راغلي وو، شیر محمد احمدزی، محمد اسماعیل غرنی صاحب، او د ده په څنګ کې ډاکټر صاحب سید صلاح الدین سید افغانی چې دوی ته په تاسف سره چې وار ونه رسېده زه بیا هم ترنه خپل عذر غواړم او زه به د خبرو رشته ورسپارم متین صاحب ته، زه بیا خپل نورې خبرې وروسته کوم چې ډېر تکرار نشي. ډاکټر صاحب بسیار زیاد تشکر، ممنون شما از کمک های شما، از کار شدیدی که شما کردین، از تیمتان بسیار زیاد تشکر. بازم ما خودم به نوبه خود از ماری جان نازنین که خصوصا در قسمت میمانی اینا یک مهارت به خصوص دارن، نانای بسیار لذیذ پخته کرده بودن که ما هیچ وقت فراموش نمیکنیم. ماری جان از شما بسیار تشکر، از سنگروال صاحب تشکر، از ارملوال صاحب تشکر. ارملوال صاحب به شما از زحماتتون بسیار زیاد تشکر، یعنی شخص مثل شما رو دیگه بسیار کم پیدا میشه. از قاضی صاحب تشکر، از قسمت تدارک پول که اینا جمع کردن برای دیرنجرگی لندن. از برکی صاحب محترم تشکر، بیزاد صاحب تشکر که زحمت های بسیار زیاد در کشیدن، خصوصا همشری محترم ما که در قسمت تهیه غذا بر تمام اعضای دیرنجرگا و میمانا زحمت کشیدن و پول جمع کردن. بیزاد صاحب محترم، از انجینر صاحب عبدالحق که باز سامان های کمپیوتر و باز مواد دیگر آوردن که اونا را در به اصطلاح به فروش رساندن که پیسی از او بره به دیرنجرگی لندن. و در این حال یکمه که بر تا نوبت نرسید قار شده بودین، قار شما بالای چشمای ما، انشاءالله باز بر شما دیگر موقع دیگر مساعد میشه انشاءالله. چرا در این کار ما خدمت به وطن و دین و وطن است دیگه. باز هم ما خوشبخت هستیم که برادرای ما شما باری ما داریم.